بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ډیر د افسوس خبره ده او ډیر د افسوس مقام ده وډیګرام کم غازی بابا روټ چیرې پاږی کې موجود یم یو طرف ته کته شو ګورئ نو د دې ټیم هم ډیر زیات وشو ده دې روټ خو په دې چې کومه دوړه ده او خلکو ته چې کوم تکلیف ده نو دا د ډاکټر امجد علاقه ده د دې علاقې نه ډاکټر امجد ډېر په غټ منډټ سره وټوړی دی خو هغه کله په پېښور کې کله په اسلام آباد کې هغه سره بالکل ټایم نشته ځکه چې د دې مقامي خلک چې کوم په تکلیف کې دی کومه دوړه ده دوکاندارانو ته چې کوم تکلیف دی دا دوکانداران زما سره ټول ولاړ دي بلکې په دې باندې دوه هسپتالونه پراته دي چې په هغې کې خلک ځي راځي هسپتال ته پی ځي کورونو ته پی ځي نو په دې مقبرې ته پی ځي جومات ته پی ځي کور ته پی ځي خو ډاکټر امجد ځان بالکل غلی کړی دی دا نه وایي چې یاره دا روډ ما مطلب دا دی شروع کړی دی د روجې نه مخکې په دې روړه ما اچولی شوې ده بیا پې خاوره ما اچولی شوې ده د دې له خوا هغه شته روډ خو مطلب دا دی دوړه خو نه کوله چا ته تکلیف خو نه و اوس مهرباني وکړه ډاکټر امجده مهرباني وکړه ته راشه دې دوړې ته وګوره زنانه وروره تباه و برباد شوې ماشومان تباه و برباد شول داسې که تاسو وګورئ مطلب دا دی هر سړی د سینې مریض شو نو کم از کم ډاکټر امجد له دا په کار ده چې راشي او دا دوړه چې کومه ده دا په دې خپلو سترګو وګوري یا ډاکټر امجد په دې کې یو چکر ولګوي نو د دوړې به په هغه ته پته ولګي نو کار خو مطلب دا دی تا شته وران کو هغه شته روډ چې دی هغه ټیک ټاک روډ و د خپلو روپو دپاره د خپل کمیشن دپاره تاسو روډ روغ روډ وران کوي مطلب دا دی بیا په دغه شانتې پرېږدئ نو کم از کم مطلب دا دی ډاکټر امجد دې په خپله ویزټ وکړي راځي شي چې یاره دا روډ ما د کم وخت نه مطلب دا دی په دې باندې روړه اچولې ده یاره په دې ما دا خاورې اچولې ده خاورې بادېږي وروره په دې باندې خو پلکه او خلک تک را تک کوي نو کم از کم دې دوړې ته وګوره هر دوکاندار ته تکلیف دی نارینه ته تکلیف دی زنانه ته تکلیف دی هر سړي ته تکلیف دی تاسو دا دوړه یې نهي نو کم از کم ټیکهدار سره زموږ خبرې وشي هغه وایي زما سره پنډ نشته نو چې ستا سره پنډ نه و ډاکټر امجده نو تا دا روډ روغ روډ ولې ورانو زه ستا نه دا تپوس کومه چې روغ روډ دې ولې ورانو کم از کم مطلب دا دی اوس کله که د خپل ژبه یې کې که د سرکاري خزانې نه یې کې له اول نه یې خبره خو دا ده چې لکه کله کار کېږي او کار نه کېږي نو په دې باندې یو پر بریګیډ خلک راوغواړي نو چنکاو کوي نو هغه دوړه نه یي نو دا خلک په دې دوړو کې ګرځي دوکانداران دې هم تباه کړل ماشومان دې هم تباه کړل خلک دې هم تباه کړو دلته مطلب دا دی یا به یې کرونا وجني یا به یې نه وجني دلته دوړو ته تاسو وګوره دا ټول دوکانداران لاغون شوي دا ټول دوکانداران لاغون شوي دي داسې نه چې بیا وروره زه تاله لږ ټایم در کوم دوه درې ورځې ټایم در کوم که په دوه درې ورځو کې ډاکټر امجد په دې یا تر کور ونه کړل یا که په دې باندې که تر کور کې که په دې باندې وروره ته په اجري کې که هر څه کې د خلک خلاص کا ځکه هر سړی د سینې بیمار شو هر دوکاندار پر یاد کوي هر په دې باندې کورونه دي په زرګاو په لکاو کورونه دي په دې باندې خلک هسپتال ته ځي مقبرې ته ځي خپل کورونو ته ځي نو زه ما ډاکټر امجد ته درې ورځې او څو ورځې ورکوم که ډاکټر امجد په دې باندې کار شروع نه کړو نو ان شاء الله تعالی چې وروره بیا به خفه کېږي نو ځکه بس د دې دوکاندارانو دا وینا ده چې بیا دې دا خپل وروره روړه دې وړه او دا خاورې دې وړه پوه نه شوې له دې نه خو سوړ روډ خو شیول به مونږ دا صفا کړې وروره اشته حالاتو کې به پرېږدو پرون ما جانزیب ته ټلیفون وکړو چې وروره دې عذاب دې خور کړی دا تاسو د سهولت لپاره کړی د هغې نه عذاب روډ خو زمونږ د لکونو د کورونو روپو مالونو د دوکانو دي په هغې چې دوړه ولګي دې شیشي لکه اصلي هغه ته ما وایي که ستا سره د ترکولو پنډ نه وي نو ته مونږ لپاره بګرډ رالېږه ویس هم نشتې ما مونږ به روډ بند کړو وایي چې بندې زما د کور لار نه ده بند دی که سل پیرې بند دی دغه افضل مې نوم دی د خاندوجي سره مستور نوم ورته ټلیفون کړی جانسیب ته خرچه او دا ملبه بیا
جو د کرونا خلاف لګي کرونا خدا د دې شنه راځي ته ډوړې خوړې په خلک یو شګي دي ته پوزه سونه ټولې شګي کې سينره دغه کېږي ټولې شګي او ملبي دي مونږ سو دا خو د سہولت ته پر د عذاب د پاره خوندې چې عذاب کې راځي بس خپل لړکړې بیا به خپه کېږي نه ته بالکل صحیح ده دا د دې دکاندارانو وینا ده چې را کا په دوه درې ورځو کې په دې باندې تر کول شروع نشول نو بیا به مونږ دا شته چې کوم دی مټیریال ګرځولې نو دا به مونږ په شیول باندې لړکو مطلب دا خپل کار دی کوي او ډاکټر هم دی ته به په روټ لبه روزانه را روان وي هر کور به دې ور به ډبه وس راشه دې دوړې ل راشه تټه کتار ل پن ورکا پوخ روډو پوخ روډو په دې باندې باجری کړي وا راځي تر کول په خوره تر کول بولې خوره ستا د ټیکدار سړی په باجری کې پیدا نه په تر کول کې پیدا ملبې په پټ پټوا چې دا پوخ روډو راځه کچا خو نو چې کچو بس خو ډاکټر دا ملبا به مونږ لرکو او ډاکټر امجد ډاکټر امجد تمور مونږ ټولو ته ویل ناظم صاحب ته ویل هغه ورو ټیکدار ته ټیکدار ته چې خبرې کوي ټیکدار وای چې نه زما سره دې شي پړ نشتی دا عذاب دې مونږ ډول خورو چې کله در لپن نه غل جو عذاب به دې خور کړ دا خو عذاب دې په دوه درې ورځې کې زموږ تاسو ته ریکوست ته کوي وای نه کو نو دا مور زمونږ به دا ملبي په خپل خرچه باندې دکانداران بچان دی وږي ادا شی به مونږ لرو چې بیا څوک راځي کومه محکمه راځي بیا به سره مونږ کور راځي زمونږ د کورونو د لکونو رکو کاروبار ته پای ها تاسو د دې دکاندار خبرې مو اورېدې بیا د دې مقامی خلکو خبرې تاسو مو اورېدې چې دلته ډیر زیات د دې ټوډي د لاس تکلیف ته نو ډاکټر امجد لدا په کار د چې د ټیکدار ته فند ورکي مطلب دا دی په دې زر تر زر کار شروع کی او د کار نه مخکې د پاربیګیټ د وبو غم مو کې چې یاره دا دوړه نه کدا دوړه نه وي د دکاندارانو بیا سره نه وي او مطلب دا ډیر زیات دوړه ده زیات تکلیف خلکو ته دی په دې باندې خلک تک را تک کوي دکاندارانو ته هم تکلیف ته مطلب دا عام سړي ته هم تکلیف ته نو لول ډاکټر امجد لدا په کار ده چې ستا سره پند نشته یو کار م کو دې روډ لسې چلو حق کولی تر کولو په هغه دی وران کړ مطلب دا دی دا خو لکه نه خبره شو بیا یو کار نشي کولای چې یو کار نشي کولای روح کار م ورانه وي او چې کار وران کو راشي وسه ټیک کوي نو په کار دی لدا نه چې عرب دی تا کار پوری د تر کولو پوری پاربیګیټ را وړي او په دې باندې خط کوله چنکاو کوي چې دا جوړ نه دی ډیره مننه جی ډیره شکریہ الله یو خوشاله کړي